مبارک کې ډیر کسان تپوس کوي دا ډیر قیمتي مونږ دی نو په اخر عشره کې ارش پکوي ارش پا نبی علیہ السلام خپل تر ته ورکړی وو په وظیفه کې وی الله به دې مخکني وروستني او غټ او لوی او پټ او ښکارا ټول ګناهونه به دې وی الله پاک نبی علیہ السلام ورته ښودلی وو نو صلات تسبیح دا زنانه ورته اوږد مونځ وایي او نوم یې صلات تسبیح دی نو دام په اخره عشره کې هره شپه کوئ که لیلۃ القدر یو تا پکې دغه مونځ کړی تا یاد ساتئ ما پې تجربه کړې ده چې چا ته څه مشکل وي که نه او دې صلات تسبیح وکړي بیا دعا ووایي که دا مشکل یې حل نشه که نه او د اون لیدل نو زه به جرم ورکړم هر شپه صلات تسبیح کوئ ماسخوتن ودرېږئ وایي که دا لیلۃ القدر یو زما پکې صلات تسبیح راشي او د هغې اسانه طریقه دا ده خلک اکثر طریقه باندې لږ ورته مشکلات اسانه طریقه یې دا ده چې د څلورو رکاتو نفلو نیت به وکړي که صلات تسبیح وایي څلور رکاته صلات تسبیح مونږ ادا کوم په دې حاضر وخت الله اکبر څلورو رکاتو نیت دې وتړو که سلور رکاتو نیت دی اتڑو نو سبحانک اللہم و بحمدی کدا با شروع کی کنا چی ولا الہ غیر کوئی نو پن رپیری بے ہوئے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر قبل و پسی نزی لا حول ولا قوة الا باللہ دا با مکنوی پن رپیری بے ہوئے یا بوی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا با الحمد ہوئی یا با سورت ہوئی چی قرد مکمل کی نرکو تب لا نزی دغا ٹیم کی با دس پیری ہوئی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دس پیری دی چی رکو لور للی سبحان ربی العظیم دری پیری ہوئی نبیا روچتی گلامو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر فا رکو کی دی لس پیری ہوئی چی سمع اللہ لمن حمد دی ہوئی نبیا لس پیری ہوایا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یا بکت سجدی للاش چی دری پیری سبحان ربی الاعلا ہوئی نبی اللہ سبیری ہوئے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر اولی سجدی نرا پاسی دلی منس کی کین استلی دو سجدو منس کی جلسہ کئی پدغی کی بم لسبیری ہوئے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یا چی بلی سجدی للاڑ شی دری پیری سبحان ربی الاعلا ہوئے یا بلس پیری ہوئے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دا پیو رکات کی سو پیرشون پچتر دا ولا الہ غیرک ندی مقرست پندر پیری ویلو پقرت پسی دس پرکو کی دس سمع اللہ لمن حمدہ پسی دس پاول سجدہ کی دس پمنس کی جلسہ کی دس پدوے مسجدہ کی دس پچتر پیری بدار عزی پیو آرکات کی اس چی دویم رکات تا ادری دی نلتا خو سبحان نشتا دا خو پاول رکات کیوا نو داریک پوئی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پندر پیری بی بیا با بسم اللہ وی الحمد بشورو کی چی قیرت ختم کی بیا لس پیری بیا دا قضور ترتیب چی دو رکات تا پورا کی پا قیدہ کی رینو پا قیدہ کی گوری دا نشتا ری خان بو رکاتو باندی چی سڑے کبا لند قیدہ کی چی راغین دریم رکات تو ادری دی نو بیا خون سبحان رشتا نو بیا بڑاریک سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر نو دا رکات مشورو کی پندر پیری دی او بیا دس دس پیری دی نو دا پچتر پیری پی یو یو رکات کی رالن نو دیت سولات تسبیح وائی پدی اللہ تول گناہو نماف کی او دی باندی مشاران تجربہ کری دا دیر خیرو نو برکات دی چې دارا نه پوت نشي اخیره اشرک او می زنانو کو او می ناری نو